د خدای لپاره چې ګوره سټوډیو ترانه شه غني جون ممبله او ځان ممبله نن زمونږ حالات ته وګوره کنه زمونږ دا حالات دي زما د خوخ اکټر بدر منیر سره ما کارم کړی دی ما دغه خدمت هم کړی دی خلکو ته به یار دی غریب دپاره چانده وکې چې دې خپل کور ته ورسو دار د سال دی پټولی وکې مړ شو نن سبا شو بس په دې وجه ختم شو چې که ډایرکټر دی او که رایټر دی او کار یو دی خو چې پیسو والا سړی یا بس دا کوشش کوي هغه ته وایي لکه ها وایي دومره راکه راشه چې کار درباندې وکړم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه مراد علي کټلنګ د پرواز ټي وي له خوا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. قدرمنو، راغلی یم لاهور ته، باری سټوډیو ته، یور نیو سټوډیو ته. په دغه سټوډیوګانو باندې وګرځېدم، دغلته به په یو وخت کې د پښتو اردو فلمونه د سټیج ډرامې ډېرې زیاتې په زور شور سره جوړې دي. که مونږ یو طرف ته وګورو نو دغه سټوډیو چې کوم دی ډېر هلکانو ځوانۍ ډېر ینګ هلکان چې کوم دي نو ماشومانو ځوانۍ خوړلي دي، ماشومان راغلي دي، ځوانۍ تېره کړې ده، بوډاګان شوي دي او تقریبا چې سیم ته نه دي وړي او دلته وفات شي. بعضې فایټران په مطلب د کمزوري کرکټر چې کوم دي د هغوی خبرې کوم، فایټران چې کوم ته وایم چې پښتو کې ټوپک مار وایو، نو هغوی تقریبا ځوانۍ دلته وبخلي، دغه سټوډیو ته بخلي دي او دلته وفات شوي دي. پکې بعضې دلته مو سره یو ملګری دغسې یو فایټر ناست دی، جمشید للای، سره خبرې ترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الاله څنګه یې؟ خیر دی نه، که تاسو څنګه یې؟ خیر. جون دې څنګه تیریږي؟ یاره جون خو بس ښه تیریږي، ټیم دې بس پاس کوو. د سټوډیو ته څومره وخت نه راغلی؟ یاره سټوډیو ته خو زما وشو یو څلوېښت کال به وشو چې راغلی یم د کور نه. ته خو ماشوم چې راغلی؟ زه چې راغلی وم ما هغه وخت کې پنځم جومات کې سبق وایم چې زه سټوډیو ته راغلی وم او د اسکول نه به پټ شوم لا بړم. یو ماما مې و چې هغه شاعر و، علي خیدر استاد سره ډېر خدمتونه مثبتونه کړي وو. هغه یو فلم شروع کړی و حکیم خان ډاکو، نو بس زم په هغه محفل کې کېناستم نو نه رانه د لور لاس کې جوړ شو نه درم بي، بس د هغې سره راغلم دلته. ما وی چې ما نه به یو غټ اکټر جوړ شي او زه به یو ډېر ښه دغه یم. چې راغلم ما خپل یو قسم له خپل ژوند مې دلته بس بیله هېڅ مې مونه کړه، نه اکټر شوم نه ټیکټر شوم. دا راته ووایه چې د کوم ځای علاقه دې کومه ده؟ علاقه مې مردان. مردان ده؟ جی. مور پلار رونه خویندې هر څه دې پرېښې دغه سټوډیو دپاره؟ هر څه مې پرېښې دي، مور پلار هر یو شی مې د دې شوق دپاره. ټولې رشتې دې ختم کړې دي؟ ټولې رشتې. ولې نه کور ته تللی شو؟ او نه اوس دلته کار شته. هغه شو بس هم ختم شو، هغه سټوډیو ته چې نن وځې اول به په ډنډې چلېدې، دا سړی به دا کوشش وو چې یاره زه لاړ شم او اکټر سره ملو شم او دا او دا او دا. اوس هغه سټوډیو ده چې پکې سپیکر دي، پیشوګان پکې ګرځي او د انسان پکې بس اړوکه در نشته. هغه انسان هم هغه پاتې شوي خلک پکې پاتې دي. بس دا راته ووایه چې کوم مطلب زموږ ډایرکټران دي کنه، دا فایټر کرکټر چې کوم دي دوی باندې سم کار ولې نه کوي؟ مر صرف ټوپکې په لاس کې ورکړي شاته ودرولي، دوی باندې یو غټ کرکټر ولې نه کوي؟ تاسو کولی نه شئ او کنه ولې باندې کوي؟ یاره جی ولې نه شو کولی، هر څه کولی شو. خو نن سبا شو بس په دې وجه ختم شو چې که ډایرکټر دی او که رایټر دی او کار یو دی خو چې پیسو والا سړی یا بس دا کوشش کوي هغه ته وایي لکه ها وایي دومره راکه راشه چې کار درباندې وکړم. نو به موږ باندې بس بیا څه کار وکړي؟ موږ سره خو پیسې نشته، موږ خو دغه نه پیسې غواړو. ولې چې نن د ډوډۍ درک لګي او نه څه خو چې پټریا کې لاړ شو هغه زر روپۍ رانه راکړي، نو هغه له زموږ نه کپڑو د جامو. تاسو چې کار کوي مطلب تاسو رټولې ورځې دیاړي درکوي؟ دا رټولې ورځې دیاړي رانه راکوي. یا زر روپے یا پنځه سوا او چیر اوټه؟ بس مطلب صرف چیر اوټه ده پر؟ بس دا چیر اوټه ده، نور څه نشته. او ګنا موږ خو کار کولی شو ولدا کې بس چې څوک ته ویرو دا دونه دل در کوم نو هغه ته تراشه نو موږ اخو کی هغه را مخ کی مطلب چې کم سړی سره پیسې دي نو هغه یوروم دی، ویلم دی، پروډوسر هم دی، هر څه هغه به مطلب غټ کار بغه کې نور په شاته ولاړی. یاره جزی اور بارش ټوډیو کې ناستم یو الک راغی، هغه یاره زما فلمونو سره شوق دی یا او شبنم ناسته وا، نو هغه شبنم وته وی چې په کور کې خوري خوري او یاره سره ډېرې پیسې، نو ته به اکټر جوړ شي کنه؟ دلته ته اکټر نشه جوړې دی، لاړ شه خپل ژوند مه خرابه وا، واپس لاړ شه. تا دا راته ووایه، تا په پښتو فلم انډسټري کې مطلب 40 سال تیر کړي، ډېره لویه زندگی ده، تا د کوم کوم اداکارانو سره کار کړی دی؟ یاره ما د سلطان رای سره کار کړی دی، ما د شان صاحب سره کار کړی دی،
چپاگے کے زمانے او کریکٹر دے دے ہندو او اغویلن سرما ناغشان سے پما بنے تے سے کولے کار کڑے دے اللہ دے ولے جون ور کیا او خدا پاک تے خوشحال ساتیا چے زا اغویلن سر بالکل تھرو آؤٹ چلو لے ما کم فلم دے گا تاکہ فلم نوں دے زرار زرار ہاں دار تو وجہ پیکٹر دار کی سٹاف فیورٹ دے خو ایکٹر کم یو زما دے خو ایکٹر بدر منیر بدر منیر سر ما کارم کڑے دے ما داغه خدمت هم کړی دی یو ورځ زلاړه ما نو ما واپس راړه ما ته بدر صاحب ویل که چرته تللی وی ما ورته یاره جی هغه پلان کې ښځې سره تللی وم ما دوی سر کوزیا د دې خلکو نه قرار شه جون مرې تباه شي راشه بالټي ونیسه په لاس کې او ګیلاس په سټ خلکو نه اوبه ورکوه د دې خلکو نه ووړه ګنې غرق به شي نو چې هغه هم نه منلې نو زه پورې سر تندې ټکو او د سټوډیو گیټ ته ګورو بس نورې سم نشته نه کا بدر مونی صاحب څنګه ساړی څنګه انسان بدر مونی صاحب ډېر ښه انسان و ما خو دا ته وې چې زموږ غونته پیټران به یا بیمار شو یا به ښه شو هغه به روړه پوا بیچو خلکو ته به وې یار دې غریب دپاره چانده وکې چې دې خپل کور ته ورسو داره د سال دې پټولیو کې مړ شو ډېر ډېر خلک یې لېږلې وا چاندې به ولا وکړې په خلکو مطلب زړسوان دی ډېر زیات ډېر لسوان دی وا ډېر لسوان دی وړې اوس ستا سوسال دی مطلب ډېر فایټران دلته مونږ اوریدل چې یاره دلته وفات هم شو دلته بوډاګان هم شو جون دی بیل وادي اونکو نور سره لونه خويندې هر صفر خو د ستا سوسستا ستا سهل دی بس دا غل زمونږ هم دی کنه زمونږ یو پایټرو چې دل نواز استاد دلته بیمار موږ په اسپیټالونو کې ډېر وګرځو کارونه شو بیا مروړو رسټوډیو مخ کې دې ګیټ کې واچو کور د مور ټلیفون کې چې بای راشه دا سړی بیمار دی کبوزه هغه وی یار کم دل نواز ها بیا به جنګل نه ټول مری بار دې کړي کنه کې مرشي روم دخل تکي خاخه مونږ له مروړې مطلب هغه مور فلار رونو خواندې ټول سره رشته ختم ټول سره رشته ختم شي نو بس دا غیم دل ټکی دل هوا هغه ورو را مونږ له مروړې هم دل دی خاخه دل دل مونږه چاندې مان دی وکړي او بس خخم کو یوازې دانه چې داس ډیر ډیر کسان بدل ډیر کسان داس شي ویني چې بس د ګړډ مخه دی واچو چاندې مان دی ولو بس جنا مطلب دلته سټوډیو کې مطلب نه دني روز او شرند را ویلن جوړ شد دا زندگی مسه برباد شو مور فلر رونه خوند مون بیللو ار سم بیللا نرانه هیڅ سم رانه جوړ نشو هو ما قیو او قیو نور کدا سې نوې سوک راتله شو به ستله و راتله وړي فلم انډستری ته راتله وړي ته سوېل وړي اے د خدای د پاره چې ګوره سټوډیو ترانه شه غني جون مم بیلې او ځان مم بیلې نن زمونږ حالات ته وګوره کنه زمونږ د حالات دي او ډېر سوال درته کوم وګوره چې د سټوډیو خو درانه شه وګوره دا به جوندور جنت جیل دی جیل د دې مثال په جوندور جیل دی یو ځل وترانه نه وته نو نو مور دم بیلو پلار دم بیلو خور دم بیلو خپل جون دم بیلو هیڅ نشته زرا ته وایې ته پښتو نه علاوه به نور کوم فلمونو کې کار کړې ما د پښتو په فلمونو کې کار کړې انګار سوګان ګنکب مخرور دا ډېر زړه فلمونه دا ډېر زړه فلمونه ټولو کې مونږه خدمت هم کړې دي کرسي مو چې کړې دي کټونه مو چې کړې دي کارونه هم پکې کړې دي او دا اوس پښتون علاوه نور مو کار کړې دي دا پښتون علاوه بس دا اوس سیډیګال ډرامې شروع شوې وي زمونږ د غریبانو په کې رزق لګېدل ډېر ښه کار کېدا په اخره کې هغه بند شو نستر آباد هم بند شو نوز بڑ ڈرامہ کی سم نشتہ نو جو بسوں کے جوڑے لگا شوقیاں نے جوڑے چراشی بدی سرکار مارکو نور خو پاگے کے بدی بن زوال بولے راگے پے فلم انڈسٹری بن پر ڈرامہ بن زوال بولے راگے دی اصل وجہ سوا پدی زوال دار اگے جی چکم دا کار خلق دی پاگے کارو نہ کینا پیسو والا خلق را ولی اگے نہ پیسے والی نو اگے خو پکار پوئی گی نا ہاں مطلب شوقی راشی پیسے روڑی شوقی راشی پیسے روڑی دا کور نہ پیسے روڑی یا پلار نہ یا دکان نہ اگر ایک ٹنگ نہ ورزی اگر ایک ٹنگ نہ ورزی راشی بس ا پیسے میں سے تو والی ہو نہ ایک ڈر شو نہ اسم نشیا او بس نن سبا چے ادا خبر پڑ رامو کدا سے راشی ہویا
آل دلر خر سے دل دراش وز ڈائریکٹر ہاں نو دا خو ڈائریکٹر کو ڈائریکٹر نو ڈائریکٹر کو گورا دے پیر مور او پلار دے بالکل مین کر ڈائریکٹر نن سبا بس چسو گم دے گئی بس راشی وز ڈائریکٹر رو رو در و ایکشن او کیمرا ابا کسان را ولی پیسے میں سے تے اخلی را مطلب فلم وچ تلی دل نی اور راشی ڈائریکٹر او ڈائریکٹر ڈائریکشن پتہ کو ادری اور ڈائریکشن پتہ کو ادری گیا ڈائریکٹر ایما وز ڈائریکٹر ایما اول دن کسان را ولی لگی نے پیسے والی اگر غریب چه بیازی نو اگم جاڑی دلاری ٹکٹ وسر اگم پروڈوسر چرا گئی اگم پروڈوسر چرا گئی اگم بیاسر ٹکی دلاری ٹکٹ ہم وسر نی بیا من تو یار سنگ چل من و یار اور ہم کو بخپل خواری خدا تعالی بس چلو کو ہاں پتا ہو بدر مونی صاحب سر ڈیر کار کڑے تاریخ شاہ سرم کار کڑے صف خان صاحب سرم کار کڑے بدر مونی صاحب یو ڈائلگ برت ہوئے نو د بدر مونی صاحب ڈڑا کو نہ خدا خبر ہے شاہ غریب وس وپا شو اور ڈیر وقت وہ شوا ہو داغے ہو فلم کے ڈالا گیا خور راشی اور تو یہ چکر دلی وے داد سر نو پلٹا سے شوا وہ یہ زمانہ پلان کی وہ اگر پلان کی وہ خا وہ زبان دے دے برے نظام ڈیر ڈیر مزہ قدر من ہوتا ہو جمشید لال اجتا سر خبر ہے ترو کہ یقیناً چی دوی ڈیر زیادہ مطلب فلم انڈسٹری کی دوی ڈیر زیادہ تری دی ڈیر زیادہ کڑم دی دل دا رات لدا ظاہر رنگین دنیا خکاری کلی دنیا خکاری او دی کہ ڈیر زیادہ تری دی ڈیر زیادہ کڑاون دی پکی دی کہ داسی کسان راغل دی چیل تے خپل زوانی تے رکھڑی دا مڑ شو وی دلتا چاہے مور پلار تا پوسن دے کرون خوین دے تا پوسن دے کڑی نو کہ انجیل تے ڈیر زیادہ تیار دا ڈیر زیادہ کڑم دی نو کتا سر رات لغواڑے نو بلتا مرازے